زه محبت او ته نفرت خوروې، زه محبت او ته نفرت خوروې، ته مې بدې زه دې بدې خلاف یم چې مصنوعي معبود ته کیږي دلته، چې مصنوعي معبود ته کیږي دلته کمال زه د دې سجدې خلاف یم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو ادبي ملګری داود شاه درد یمه تاسو خپرونه اورئ معیار د معیار خپرونه. دغه یو مقصد هغه شخصیتونه تاسو سره په دغه شیشه مخامخ کول کوم چې په معیار پوره او د پښتو ادب ته سنجیده وي. په دغه لړ کې راسره نن ډېر تکړه شاعر، ځوان فکره شاعر، یقینا چې د پښتو ادب دپاره ډېر ستړي کوي، ډېر خوږ شعر لیکي، ډېر ښاغلی کمال شاه کمال صاحب ناستی کوي. په نننۍ خپرونه کې به د دوی په ژوند باندې خبره کوو، د دوی ادبي هلې ځلې به تاسو ته په ګوته کوو او د شاعرۍ نه به خوندونه اخلو. ډېر ښاغلیه، په معیار خپرونه کې درته ستړي مشي وایم. ډېره زیاته مننه د معیار خپرونې د ټولو ملګرو چې زه د دې جوګه وګڼلم چې په معیار خپرونه کې راسره ناستې وکم. ډېره مننه کمال صاحب. دا راته ووایي چې ژوند مو څنګه روان دی؟ ښه دی، شکر د الحمدلله، د الله احسان دی. ګرانه ډېره مننه. د ټولو نه اول خو د معیار کتون سره کتونکو سره خپل ځان معرفي کوي. جی زه خو ذاتی د شبقدر دعاوی مندیزون مې کلی کې د بخ جمال په کور کې مسترګې غړولې دي او د تیرو ولسو کالو راسې پېښور کې ژوند کوم. سمه ده ګرانه، ادب کې مو د چا نه زده کړه کړې ده که نه؟ جی بالکل مې کړې ده. ما د درې د سیمې د ډېر تکړه انسان او خوږ انسان نسیم افریدي صاحب نه ما زده کړه کړې ده کوم ته. ډېره ښه ده کمال صاحب. دا خبره هم کتونکو ته په ډاګه کوي چې تر دې دمه مو کتاب راغلی دی که نه دی راغلی نو څه وجه کېدای شي؟ تر دې دمه خو نه دی راغلی او انشاءالله اوس مې په کتاب باندې کار شروع دی چې نوم یې دی خړپوسې، شعری مجموعه ده. سمه ده ګرانه، په تمه یو ورته. خدا خبر راته هم په ډاګه کوي چې دی کتاب کې نظم زیات دی که غزل زیات دی؟ دی کتاب کې غزل پکې ډېر دی او د نظم یو برخه پکې هم شته. سمه ده ګرانه، خپل خوږ لیک را سره شریک کوي. جی بالکل، د غزل نه وړاندې د غزل یو دوه شعرونه دي چې راځه چې یونو کړو د وخت دا زولنې ماتې کړو. راځه چې یونو کړو د وخت دا زولنې ماتې کړو، یاره تر کومې به په مونږ باندې پورقت بادشاہ وي. او دا خو منې د مور دعا چرته بې ځایه نه ځي، دا خو منې د مور دعا چرته بې ځایه نه ځي، که کمال مړ شو نو کمال به د جنت بادشاہ وي. دا خو منې د مور دعا چرته بې ځایه نه ځي، که کمال مړ شو نو کمال به د جنت بادشاہ وي. او د غزل مطلب ده چې په مات زړه کې ستا خبرې ساتم ولې ساتم، چې په مات زړه کې ستا خبرې ساتم ولې ساتم، اوس خو په جیب کې سو ګرګرې ساتم ولې ساتم. دا شعر بیا مننه، چې په ما زړه کې ستا خبرې ساتم ولې ساتم، اوس خو په جیب کې سو ګرګرې ساتم ولې ساتم. او څوک چې احساس لري هغو ته یې زه نه تویوم، څوک چې احساس لري هغو ته یې زه نه تویوم، یو تا ته اوښکې ملغلرې ساتم ولې ساتم. مننه. او چې مې د کور سړی سلا دی ورته لار سموي، چې مې د کور سړی سلا دی ورته لار سموي، داسې اغیار ته چې سنګرې ساتم ولې ساتم. یو سو یاران ځان سره جخت ساتم ولې ساتم. یو سو یاران ځان سره جخت ساتم ولې ساتم، یو سو یاران د ځان نه لرې ساتم ولې ساتم. نه نه، یو سو یاران ځان سره جخت ساتم ولې ساتم، یو سو یاران د ځان نه لرې ساتم ولې ساتم. خلک یې وجنې خو پنکاره ته مایوسه نه شي، خلک یې وجنې خو پنکاره ته مایوسه نه شي، ته داسې مه وایه سندرې ساتم ولې ساتم. مننه. خلک یې وجنې خو پنکاره ته مایوسه نه شي، ته داسې مه وایه سندرې ساتم ولې ساتم. او یلی ونیه ته پوهېږي چې زه څه غواړم، یلی ونیه ته پوهېږي چې زه څه غواړم، زه چې په رنګ سپینې کونترې ساتم ولې ساتم. مننه. او چې کمال نشته دی هیڅونده مېخانې هم نشته، چې کمال نشته دی هیڅونده مېخانې هم نشته، د مېخانې دروازې لرې ساتم ولې ساتم. مننه. څه شعرونه نور دي چې زیم نشی دی دغه کیسې دي، زیم نشی دی دغه کیسې دي، درد دی او شپې دي دغه کیسې دي. مننه. پښتون کلر دی
او کنا بر دے پختون کلر دے او کنا بر دے وین یہ توی دی دغه کسی دی من نو خخ می پزړه دی او ستا باندې دی خخ می پزړه دی او ستا باندې دی لشی لشی دی دغه کسی دی من نو خخ می پزړه دی او ستا باندې دی لشی لشی دی دغه کسی دی او چې څنګه یار وی نظر قرار وی چه سنگ یار وی نظر قرار وی طولی مزیدی دغه کسی دی من نه او د خټ خدای دی نه د روپے دی د خټ خدای دی نه د روپے دی ورته سجدی دی دغه کسی دی من نه د خټ خدای دی نه د روپے دی ورته سجدی دی دغه کسی دی من نه او په کمال غم دی او شما دم دے په کمال غم دے او شما دم دے دغه کسی دی دغه کسی دی ډیر خدای کمال صاحب ډیر خوله ګرانا ک نظم درته یادیږي نو ک نظم مراته ډالی کو ډیر خون بو کی جی بالکل یو آزاد نظم دے عنوان دے سترګه ارشاد جی ما با د چم کوسه کی ما به د چم کوسه کې چې کله ته اولی دی زر به مې جیب ته لاس کړو ما به بیا سور مرچ کې ګوتو کې عمرولو ما به بیا هغه ګوتې په سترګه زر راخلې چغې به جوړې مې کړې سترګه مې وسوځېده سترګه مې سوځې کوي تا به رامنډه وکړه ته به هیبت واغشتې تا لوپټه به خپله زما په سترګه کېښوه تا به چې ورکړو پوکې نو سترګه تا به چې ورکړو پوکې سترګه به هیره مې شوه د درد خواګه به مسکل چې تا به غږ را وکړو سترګه دې څنګه شوه اوس سوځې کوي او که نه ما به د قصته ویل سترګه مې سمه نه ده سترګه مې سمه نه ده ډېر ښه دی کمال صاحب ډېر خوندور نظم ګرانه له بده مرغه زمونږ دغه خپرونه دغه دوه شېبې وي زړه مې ډېر غواړي چې ډېر څه درنه ریکارډ کړم او دغه مینه والو ته ډالۍ کړم خو انشاءالله بیا به تاسو له راځو بیا به راځو تر دې دمه ستاسو ډیره مننه کوم چې مالم د معیار خپرونې لپاره دغه دوه شېبې راکړي ستاسو هم ډیره مننه کوم او الله دې وکړي چې د معیار خپرونې دا کم کار او زیار دی چې ادب دپاره پخه راشي امین ګرانه ډیره مننه ګرانو کتونکو کمال شاه کمال صاحب مو را سره واورېده د هغوی په زندګۍ باندې مو خبرې وکړې او د هغوی د شاعرۍ نه مو خوندونه واغستل بې شکه ما چې تاسو سره کومه خبره وکړه او هغه خبره ډیر خوږ شعر لیکي او په تیره تیره ډیر خوږ انسان هم دی انشاءالله ډیر زر به د یوې نوې مرکې سره حاضرېږو تر دې دمه ورکې کوربه د اوت شاد درد او کیمرامین نذیر احمد له اجازت چرته چې هم یې الله مخاد لره آباد لره پلوې الله مسپارم د الله په امان.